السلام علیکم مینا والو می تام چې تاسو به ټول لوغ جوړ به وي عزت منو ظالم خاون د واده په شپه باندې عزت منو خپل خزه او خل ویل تا کول او د مر کوشش وي یعنی د قتل کوشش کول مینا دا خزه اخر و تخته ده نازم مینا و چې څنګه دا خزه خبر تاسو سلام په دی ویډیو کې شریکو کوم چې دا ویډیو تر اخره پورې وای تاسو ته پوره معلومات در ورسی کې دې معلومات نه مخه تاسو ته دا یاد کینو کوم تاسو کو چاله زم په دی نیوز کلیک چینل کې نیوی وای چینل هم نیوی سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ تاسو زم د نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خو کې ساده ټاله نشان وخه چې ها یو نه معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسی عزت مند ظالمان خلک دی چې یعنی د واده په د واده نه مخکې ورته چې زما تا سره د زین مینه ده ته زما خوښ یو عزت مند ډېرې کیسې اتېرې ورته کوي چې کله عزت مند را واده کړي نو بیا ورسنه هغه مینه محبت نه وي مینه واده اخر ولې داسې کېدلی شي مینه واده تاسو ته پته ده چې د واده نه مخکې نن سبا خلک وي او که جینۍ دوی عزت مند پیله په موبایل باندې د خپلې د مینې محبت ګپ شپ لګوي او دا انته ګپ شپ لګوي په ګنټو ګنټو لګي چې دوی سره اخر عزت مند خبرې خو مخ میشین اخر عزت مند دوی به دمو او به اخر کې عزت مند دوی کنزول ته وخی جي یو بل تخپل مو او خوين دي یاد کی او تر لړ لړ پولا شي عزت مند ډېر رشتي دا شانتي خراب خوم شي چې عزت مند څنګه عزت مند په پیښور کې دا واقع مخ ته راغلی دا چې نه د واده پښپا مند چې څنګه عزت مند خالق کوټه تا ودن نشوي خپل میرمن سره ملاویږي د ملاوی دن نمخ کې عزت مند د ظالم په خپل خزه مند راي خدي او وتویل د چې یو وستا ماته په موبایل باندې کنځلې کړې وي مینوال د خلک ناغ گینا په زر کې او مینوال جینې خو مساله وانه شوی د جینې سمدستي تختې دلې ده او خلکو ته چغې کړې د چا ش خاون میلې ونه شوی دی مینوال خاون به د شرم دروازه خو نه شو کولا او ویل او ویل چې یعنی زه خو نه یم زه په ځان باندې یعنی نه یم پوه شوی خو مینوال د خزه تن اخیر خپل خاون نه طلاق واغستلو او لا لا مینوال زموږ د دې ویډیو مقصد دا چې خپل ماشومان ته اس کله په لاس کې موبایل مو ورکوي خاص ناغ کسانو ته چې کم جنه کوي چې کویدن شوی وي او کم خلکان چې کویدن شوی وي هغوی پیله په موبایل باندې ګپې شپې لګوي او بیا اخرني انجام اخر کې دغه شانتي ورسي زموږ د عزتمند ته نن ورځې معلومات د دې پورې د نوي معلومات لپاره د سهار زموږ د نیوز کلیک چینل د سهار سبسکرایب کړئ خوا کې او سهار د ټلې نشان وښایئ چې ښه یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسي